بسم الله الرحمن الرحیم. دی ویډیو کې موږ زده کوو چې ویب سایټ به موږ څنګه په خپل هوست سرور باندې پبلش کوو. صحیح ده. نو کله تاسو سره اپلیکیشن کمپلیټ شي، ټیک ده، دا ډیبګ فار ایگزامپل ما اول د اپلیکیشن ټیسټ کې تاسو اپلیکیشن فل کمپلیټ برابر شي چې پکې مطلب دا هیڅ خبرې نه وي چې مطلب پاتې یا سیزونه میزونه چې هغه پکې نو تاسو په خپل ویب سایټ څنګه پبلش کوئ هغه د ټوټوریالز کې موږ از د کوو چې how to publish your application web application on your host server. پر اپلیکیشن په فول ټیسټ کې څه مسله پکې نه وي، ټیک ده، بیا به نه کلوز کوي، را بشي دی خو ډیبګ ته واړوي، ټیک ده، او را بشي بلټ اپشن ته ولته پبلش واخلي. پبلش نه بعد به تاسو سره یو داسې سکرین کولو شي. فار ایگزامپل عالم پبلش تر عالم ما سره دا یو سکرین کولو شو، ټیک ده، چې پبلش کوم زما پبلش تر راشم، ټیک ده، اول به دلته فولډر سټرکچر سلیکټ کړئ، دې کې دا مختلف پتا تاسو ته ملاويږي، ټیک ده، دې کې تاسو ګورئ آوټپوټ ته ټول فایلونه موږ سره دای روان دي. کله چې هر یو شی کمپلیټ تاسو له یو پات درکې، ټیک ده، خو ګوره دې ځکه دا تاسو په مختلف طریقو سره کول چې کله چې پبلش کوي، ټیک ده، دې کې اورویو وغیرہ دیني راغی بار دلته ایډیټر او دا شیزونه میزونه دا تاسو کولی شئ دي څنګه ریلیز تا یا ډیبګ تا واټ ایور فولډر اپشن کې چې کله دا دوباره پبلش کوو مطلب ټول فایلونه ډیلیټ کی کوم چې په پبلش فولډر کې پراته دي، پری کمپایل دي شي، ایگزیکیوټ فایل اپ ډیټا داري مثلا ایکسکلود کا مطلب دا پکې مراواله، ټیک ته داسې قسمه دا چې فایل سیستم موبایل سلیکټ کی، ټیک ده، فایل سیستم کې یو پات درکړي شي کوم چې موږ سره په بین کې بیا پروت دي، ټیک ده، ها، او نه بعد بیسیکلی نو دا ګوره موږ سره پات راځي، په دې چې زه کلیک کوم کنه دا پات ته ما سره راځي کولو شي، او د کنټینټ کې تاسو ګورئ کې اوسو شیزونه کم دي او دې ته وګورئ حکم دی پدې کې ګوره پدې کې ودا سره دا فوټوز فولډر چې کوم کسټملی جوړ کړی دي وداوت لایبرری نو هغه موږ سره دلته کې نه وي. صحیح ده کنه. نو راځي چې هغه فولډر یو موږ څنګه راځو رائټ په کلیک کې دې کنټینټ پراپرټي باندې اوپن به کې، صحیح ده، او دې کې ودا څه کارو کې چې اوپن بغیرہ موږ سره فولډر نشته. دا موږ دا وکړې کنه دا ډاکټر ایمیج دا وزلر کوم دا ډاکټر لپاره دلته جوړ کوم، ټیک ده، دا وختي موږ الیکشن سوچ دا وجه لاړې رالي ډاکټر ایمیج شو یا موږ سره لیب پټو دی نو لیب هم زه ډیلیټ کوم ختم به کوم واپس بیا جوړ کوم. ٹھیک ہے دا شان پیشنٹ پټو دی دا هم زه داسې کار وکړم چې ډیلیټ پلی کوم واپس به بیا جوړ کوم. صحیح ده، دې کې دا فولډر چې دا به تاسو سره نه ویني، سیده زه به رائټ کلیک کوم دی خوا به راشم د فولډر پات ته او چې کوم دا فولډر دا به زه راواخلم لکه ډاکټر ایمیج شو، لیب پټو شو او پیشنټ پټو شو او دا فولډر یې به دلته راوړم نو دا اتوماتیکلی دا یې راغلی، ټیک ده. کله چې دا راشي تاسو سره بیا دینه بعد دا پبلش ته ریډي شو او دا فولډر به تاسو ته ملاوي کوم ځای دا په اپلیکیشن په بین ته ولاړ شي ریلیز ته براشه پکې او پبلش فولډر تاسو ته به دا ملاوي شي. اوس په دا موږ سرور ته خېجو چې موږ سرور خپل لاګین پس دا کلوز کوم دې سره زمون کار نشته. ها صحیح شو، موږ بیا اوپن کو او راځو خپل سرور لاګین کو پاسورډ وغیرہ کوم بدل کړی نه ول هوست سرور به ولته راشي کوم ځای تاسو سره یوزر نیم پاسورډ یې ته وراشي او هغه برابر کې، ټیک ده، لاګین بشي ورته. صحیح ده، زه راځم دی خو دا لاګین کوم، صحیح ده کنه. دې له موږ غشتې خپل یو سرور مو ولا غشتې چې راغی دی http diagnostic lab system
ډاټ کام صحیح ده او د خپل سیستم ته وسه کې نت وته پرووایډ کې خپل سیستم برابر نت سره به کنیکټ کې خو چې کله تاسو سره نت راشي صحیح ده په دې خاطر بل ډبل کوټ په دلته د کولن به واچو او څه وکړو دا موږ سره دی پورټ نمبر شو صحیح ده او دې سره به موږ څه کو انټر به www ډاټ او دا چې کله تاسو راشي دلته دا رن به کې ټیک ته خاصو یو سکرین راشي نو مطلب نیسی کې اور خدا سے بسر راشي ټیک ته چې کله تاسو لړ شي دا به لاګین کی نت سلووالی د ما سره دا وجه لګ ټایم اخلي ها دلته راشه تاسو دلته به لاګین ورکی بلکې دې موږ سره نارملی بس دا لاګین د دې موږ ساتو دا زموږ د یوزر نیم شو ټیک ته وسه پاسورډ ورکی انټر ورکی لاګین به تاسو لاګین کې تاسو سره ډومین ته به تاسو لاګین شي چې کله ډومین ته لاګین شي ټیک ته ډومین کې باسي ایچ ټی ډاک ته دا مخامخ په تاسو راغلي ویب سایټ ډومین کې باسي ایچ ټی پی ډاکس دا تاسو ډومین دی ټیک ده چې کله دا سره سکرین راشي دا غینه بعد به دا ټول فایلونه وسلیټ کړي د ایچ ټی پی ډاکس ته برابر ټول فایلونه وسلیټ کړي دا به ریموو کړي او دا غینه بعد چې دا کوم فولډر سټرکچر تاسو دلته کې ښکاری پرې پبلش کړي دا یې کوم پبلش شي ټیک دا به دې سایت ته کې او دا به دې سایت ته کې دا به اصلي راوړو کې دې سایت کې او دا مسدا سلی ټیک ده ها اوس په داسې کار کوي چې دا درې خو راواخلې دا خو دلته ډایرکټ ډرګ کې اوس په داسې کار کوي چې دا څنګه سټرکچر د سټرکچر مطابق په کار کوي ها لکه زه فار ایگزامپل بن فولډر اپلوډ کوم نو دا څنګه یز دې بن راوړم ولته ډرګ کوم صحیح ده کنه لکه اوس دا زوره کې کې به سو فایل یې پرې اپلوډ شي تاسو ته ځخه ګوره هی تاسو فایل اپلوډینګ دلته لیکشن دا ویني دا دلته کې دا دی اپلوډ شو
نو یو خو دا پروسیجر دی چې دا زه د ښه اوس دې کې دا مسله ده که نه لکه تاسو بین اپلوډ کوئ دې ځای کې نو تاسو دا ټول فایلونه راوړئ لیکي ګوره دننه فایل دې نه پاتې شو ټیک ده نو دا به داسې نه اپلوډ کوئ بلکې داسې کار به وکړئ ځکه دې دننه ځي او دغه واړه فایلونه ستاسو راځي ټیک ده نو به زه دا ډیلیټ کړم دا درې ما الریډي دا کړي نو کله هم داسې اپلوډینګ نه کوئ ښه بلکې د اپلوډینګ دا طریقه نه چې تاسو څوک یې دې ځای کې چې کوم نامه ده په هغې نامه باندې د ډایرکټري جوړه کړئ څه بین چې بین ډایرکټري دې کې دننه جوړه کړئ ټیک ده نو بین به اوپن کړئ دا ټول فایلونه به ور کاپي کړئ دې ځای نه چې کله دا فایلونه اپلوډ شي د هغې نه بعد بس وکړي او پسې به بل جوړ کړئ نه کې به خپل فایلونه کېږدئ څنګه فولډر څنګه کریټ کوئ به ډایرکټري خپل خپل فایلونه به ورته اپلوډ کوئ ها چې کله دا فایلونه ګوره اپلوډ شي نو په خپله دغه شان فینش شي څنګه اپلوډ شي دا فینش شي پلیز ویټ به د درکړي بیا به راشي په دې کې دننه دی دا فولډر که نه نو دې فایل کې به یې دننه جوړوي چې څنګه دقلته فولډر سټرکچر دی هغه شان دلته بله ډایرکټري کریټ کړي را به وکړي نو دا ډایرکټري به هم اوپن کړو دې کې څونه فایلونه دي دا هم ټول اپلوډ کړي ټیک ده دا به را ډریګ کړي ورګه صبر وکړئ دا به ورته اوپن کړئ ول ټیک ده او د هغې نه بعد دې کې دننه دا به دننه دې کې پیسټ کړي چې دا فینش شي دا موږ سره ګوره دا فایلونه هم اپلوډ شو ټیک ده دغه شان دا ګوره دا فولډر ختم دې نه به اوس بیک لاړ شي بیا بین فولډر ته لاړ شي ټیک ده چې پبلش فولډر ته لاړ شي بیا کنټینټ راغی اوس کنټینټ ډېر زیات اړ دی دغه شانتې به دې پسې راشي ټیک ده ون بای ون به دا دغه شان اپلوډ کړي څومره هم دي لکه فار ایگزامپل ټول به اپلوډ کوئ دغه شان زه فار ایگزامپل دا فنډس دي که نه زه به دا فنډس اپلوډ کړم ګوره فنډ ته به راشم دا ون بای ون به ټول دغه شان اپلوډ کوئ ښه دا فار ایگزامپل فنډ شو فنډس به ته زه اپلوډ کړم ویټ پوته وکړئ چې دغه رالوډ شي ښه که نه دا ویني اوس فنډس موږ بدل غلط ځای کې کریټ کړ خیال هم دی نو دې به ریموو کړئ دلته به هم ځای دلته به هم ځای سټرکچر به یو ساتئ دلته هلته به پبلش ته دلته به چې ډاکس ته راشئ ښه دا فنډس ته راشئ دې ریموو کړئ دې ځای نه صحیح شو چې هغه لاړل دی چې ډاک ته راشئ او دې کې دننه به فنډس فولډر والي فونټ و زه راشم امیج لوم فولډر بیا جوړه هر شیز لو بیا فولډر جوړه څنګه دلته فولډر دغه سرور فولډر به جوړه لکه ما دا فند دلته کې جوړ کړ دلته هم راشم زه دا فندز پوز کولو کوم ویني دا وزر حواله ما دا هم زه اډ کوم دي کې ویني دا شان دینه بعد راشي او پسې بیا سکرپټ دی سکرپټ هم جوړ کوم ٹھیک ده زه به ټي ډاک سره شم ټیک ته دا شانتي به زه دا بل فولډر هم جوړ کوم کریټ په کوم ډایرکټري دا هم زه اډ کوم سکرپټ صحیح ده نو دا سکرپټ هم زه راواخلم نو بس راځه به کار وکړي کنه په دې کې به بل یو سټپ اخلي د اس کیو ایل سرور بل د سکه مو سرور ته موږ دا اپلوډ کوو ټیک ته نو رائټ په کلیک کې الته ډیټابیس تاسو سره کوم ځای لکه اس کیو ایل سرور کې موږ سره ډیټابیس دی ټیک ته اس کیو ایل سرور دی کنه د بازار شم د کنیکټ کوم ځای کې ډیټابیس پروت دی او ډیټابیس ته براشي ډیټابیس په تاسو ته کوم ځای نه بدلېږي تاسو ته خپل چې کوم تاسو د ډیټابیس یې کنه دا ویب سایټ نیکسٹ پر شو هغه ته دلته به زه کوم دلته سره د ډیټا راو کوم خو ویډ ډیټا دلته دلته به تاسو کارو کې سکرپټ په واخلې
په ډیسکټاپ باندې وزه دې سکرپټ واخلم ټیک ده پروجیکټ فار ایگزامپل پروجیکټ سکرپټ نامې سره دا ما واغشت ایڈوانس ته براشم سره ډیټا بیز واخلم دې کې ګوره سکرپټ کې تاسو ډیټا اونلی اخلي یا سکیما ان ډیټا اخلي یا سکیم زو سکیما ان ډیټا سکیما مطلب ټیبل یادای چې کوم سکیما کې دنه ډی بی او کې دا ما نیکسټ کوم اسکول سکیما ګور ټیبل نه ښه سکیما یوزر پرمیشن بیس د پر یوز کی سکیما دا ته وي کله چې دا ما واغشت دا وزې نه کلوز کوم دی به هم دلته نه کلوز کوم ټیک ته کنیکټ پشم او چې کله کنیکټ کیږي نو دلته وسه کوي دلته چې تاسو کوم دا ویب سټ دی کنه دې ته براشي دیتا ټیک ته دا برا واخلې او د خپل اسکیمل سرور ته براشي دا بدلته پیسټ کی ایچ ټی ټی پی ایچ ټی پی بدلر کې دا هم دلر کې دا هم دلر کې دا هم دلر کې ایچ ډبلیو ډبلیو او را به سرور اتنټیکیشن ته او دلته کې اوس د ډیټابیس نه دی ډیټابیس په کوم ځای جوړوي هغه وزن ته په سرور جوړوي هغه لازم ټیک ته او سکرپټ موږ سره کوم ځای جوړ شو سکرپټ خو دې روانه وښتو سکرپټ ګور دا موږ سره تیار شو فولډر ته وزر راشم سکرپټ په مزرا واخلم دا موږ سره سکرپټ شو اینه بعد ویوز فولډر دی ګوره په ټولو کې میوګانی دي دا قشان دی بدله فولډر جوړوي او دا فایلونه به اپلوډ کوي ټیک تا هم دې دا کې دننه صحیح ده دا قشان دی ودامو کې ها اوس دا شی وی دي صرف ویو پاتې شو او کنټینټ پاتې شي دا اپلوډ کړي ټیک تا صحیح هم دا قشان دی سټرکچر سره به اپلوډ کړي اوس راځم تاسو ډیټابیس هم دا ډیټابیس څنګه دی دا خو اپلوډینګ پروسیجر و دلته به ډیټابیس ترا شم دلته باندې ډیټابیس ته راشم د ډیټابیس نامه وسور کما څه چې دلته کې موږ سره ډیټابیس نامه واغې له بزر راشم ټیک ته لګا دا سکرپټ ته موږ سره وځي اډیټ کما دا زین د ډیټابیس نامه شو ها دلته بزر راشم او دې کې وځه او به دا ډیټابیس جوړوي ښه کنه وزر راشم دا زموږ څه شو مایکروسافټ اس کی ایم ایل سرور شو ته د ویب سټ دې سره ریلیټډ کا دلته جنریټ کړه پاسورډ او د یوزر څخه کې دی فار ایگزامپل ما کې خو د عمران ټیک دم ولته چې کوم دی دا پاسورډ وځو شو کوم عمران برا واخلم دلته به دې ځکه ورکوم ټیک تا او دا کوم پاسورډ شي دا هم زرا واخلم ټیک دا کنټرول سی سره او دا به هم زه دې ځکه او یوزر ایکسس آل ډیټابیسز بالکل چې په دې سره ډیټابیس می جوړو ټول دې ایکسس کوي ټیک ده کله دا ډیټابیس جوړ شي چې نه سکسیس شي په بلار شم دلته کې بسو کوم دا لپاره ودا پاسورډ هم زړه کوم څه وکم لکه صبر وته کې کله ډیټابیس جوړ شي ور دا آنلاین واس کریټډ چې کله دا کریټ شو راغې نه بعد براشه دلته به کنیکټ کی کله کله خیر نت په وجه باندې دا هم کوي کله انټرنیټ ډیر زیات سټو وي دلته کې برا شومږه ډیټابیس ته ګوره نیو پیری ته به ډایرکټ زرا شم بس نور څه سم نکوم نیو پیری ته له ما کوم پیری چې ما سره دا کنټرول ا کنټرول سی مې کړ ټیک تا
لږ ویټ په وتو کې کله سرور کنیکټیویټي پوره شي کمپلیټ شي هغه نه بعد راځو. دا ټول کوډ سورس کوډ نه دا ولې پیسټ کې ٹھیک ده. دا تاسو سره بدل دا ډیټابیس سلیکټ شي کنه دا براشه کوم ډیټابیس کې دا رن کوي هغه به سلیکټ کې او یوزر موږ سره څوک ته عمران دی د ډي بي او په ځای باندې عمران ریپلیس کی وایي چې سکیما موږ سره حالت عمران د ډي بي او نه یا که ډي بي او نو ډي بي او دی وی اړه خبره نشته ټیک ده یو خبره ده بدل د بازار شم ډیټابیس خپل لري موږ سره شته کنه تاسو بس څوک یې کې یوز ډیټابیس دی کوډ نه لاندې کوډ نه کوم په سکرپټ کې وی او پریک دی او ایگزیکیوټ کوي دا به کس نت تیز وي خو زر ولاړ شي که نت تیز نه وي دا به لږ ټایم والي دا مونږ سره څه شو دا مونږ سره اپلوډ شو صحیح شو کنه دا ټول کوډ بس ختم کی صحیح شو اوس په دلته یو بل سټیپ کوي زرا اعظم دې زتا دا سیستم دوباره اوپن کوم صحیح ده کنه لکه ګوره فایلونه خو دا سو اپلوډ کړه د فایل اپلوډینګ خو د سرور د لپاره بس کوي هغه لاله زرا اعظم دا پروجیکټ دوباره اوپن شو د دې براشه دی دغه ته کوم موږ سره ډیټا اکسس دغه نه دی کوم چې موږ دې ځکه دا اغشته دي دینه به دا ټول دغه چې کوم دي دا به ډیلیټ کړي صحیح ده اکاونټینګ ټایپ شو موږ سره دا شو یا کنټرول اس راواله دا دې ختم کړي دا دې مراله دې پکې مراله دا پکې مراله ټیک دا ټیبل ټول راواله چې څومره دي دې کې موږ ویلیډیشن کړی کنه صحیح شو کنه ټیبل ټول راغلي ورا ټیبل ټول سلیکټ دي کنه ولې به څه پکې پاتې خو نشته ټیبل والا ا کاپی برا واخلې دي ځنه ٹھیک ده او دا وزن دې خو یو سایت ته پیسټ کی دا ټول ډیلیټ کوم دي ځنه دا ټیبل یو سایت ته مې دا ټیبل د پیسټ کړی صحیح ده راغې نه بعد بدا کوډ بس ختم کیا ښه څه بدل کې راشم دا ماډل و اوپن کوم یا دا سه کار کوم چې دا صرف د احتیاط د لپاره وکوي ښه مطلب که زه مطلب یوزر نیم دلته کې به پات بدلو مکنه د سرور والا کوم سره د کنیکشن سټرینګ کېږي ډیټا سورس دی موږ سره ډیټا سورس موږ سره سره زموږ ګور دلته راشم دا موږ سره ډیټا سورس شو ٹھیک ده دا هغه نه بعد موږ سره انیشل کیټالاګ هم دا شو دلته ما سره یوزر آی ډی راشي د انټیګریټی سکیورټي په ځای باندې نه دا ما سره راشي یوزر آی ډی is equal to یوزر نیم براشي موږ سره سره عمران دی ٹھیک ده او بیا بس راشي سیمی کالن او سپیس پولو دا براشي موږ سره سره پاسورډ is equal to سره او دا سره دې ځای کې وی الریډي نو هغه براشي صحیح ده خدا کنیکشن سټرینګ به راواخلې سو به کې دې ځای کې او را بشي دلته دغه ته دی ویب کنفیګ ته هم او دغه چې کوم کنیکشن سټرینګ جوړ کړي ای باندې پیسټ کې ورو چې دا موږ ډیټا راوړي که سرور نه ډیټا نه راوړي دې سره بیا تاسو کار کوو چې دې سره بیا بل کار کوو ٹھیک ده چې کله دا وشو دا به سیو کې دراشه موږ سره ډیبګ ته او نه بعد یو پیرا رات کې کار یو کو ټیک تا ریبیلډ کې ریلیز کې دوباره ټیک ده او دا چې دا فایلونه او دو فایلونه دا ته ځخم دا اپډیټ کې او بیفور دیټ دا ټول
فایلونه ټول سبا اپډیټ کې ټیک ته مطلب اپلوډ کې بیا چې کله تاسو د کنیکشن سټرینګ بدلوي کنه راځي زه ته دو فایل اخیم بس هغه به صرف کوي ښه نور باندې کوي چې هوم ته راغی راځو لاګین کیږو دیتا فار ایگزامپل لیب ته رالم ال ای بي 1 2 3 4 دی ها سو موږ سره user id چې کومه ده keyword not supported ها نو دا د موږ سره د ویب سایټ د لپاره چې دا به چینج کې بیا به پبلش کې اپلوډ وکړي تاسو سره به کار کوي ښه